د بیوزلو او غریبانو سره د مرستې کولو ادارې له 350 کورنۍ سره مرسته وکړه. د افغانستان اسلامي امارات په راتګ سره د کندهار والی حاجي محمد یوسف وفا په ځانګړي لارښوونه په کندهار کې د مولوي کامل په مشرۍ د بیوزلو او غریبانو سره د مرستې کولو اداره جوړه سوې وه چې تر 2000 زیاتې کونډیانې، یتیمان، معلولین، اړمنې، اسوار کوونکي کورنۍ یې ثبت کړي او د یوې ځانګړي پروسې له لورې ورته هر میاشت نغدې پیسې او خوراکي توکي رسوي. د کندهار د بیوزلو او غریبانو سره د مرستې کولو ادارې مشر مولوي کامل وایي د کندهار ښار له ټولو سیمو یې سوال کوونکي ښځینه او نارینه راټول کړي او ټول یې بایمیشي کړي او ورسره هر میاشت د نغدي پیسو او خوراکي توکو مرسته کوي، چې د یادې مرستې په لړ کې نن چهارشنبه له 350 کورنۍ سره د نغدي پیسو او اوړو مرسته وکړه، چې په خبره د دې ادارې له لورې به له یادو کورنۍ سره راتلونکي کې هم مرسته دوام ولري. نن توزیع 350 کورنۍ وه، نن ورځ توزیع ده، په دا کې نو وړو نغدي پیسې او دا نو هره میاشت پر میاشت باندې موږ دا شی ورکوو. تقریبا د دې اسوار د 15 میاشت ده چې موږ دا سلسله پیل کړې ده. دا اسوار د 15 میاشتې کېږي سره میاشت پر میاشت باندې موږ ته شی ورکوو. تقریبا 1,000 کوره دي هره میاشت موږ شی ورکوو. مرسته ترلاسه کوونکو په خپلو خبرو کې د افغانستان اسلامي امارت له ټولو مسؤلینو او کندهار والي حاجي محمد یوسف وفا څخه ځانګړې مننه وکړه چې دوی ته پاملرنه کوي او د دې ادارې له لارې ورسره هر میاشت د نغدي پیسو او اوړو مرسته کوي. نن مې تواب مخکې مو ټاټورې اړې کول، بیا مې دغه کوی سوال کوي، بیا دا ادارې والا سوت کوم والا دا میاشت په مرسته کوم که سر کوي دا اوړه راکوي پیسې راکوي اوس نسوار خرڅوم ملم دغه زندگی سره برابر دی د خدای یوه ځونه ورکړه په دنیا او په آخرت کې. نوم مې عبدالعزیز دی، دغه ادارې څخه موږ ډېر خوشحاله یو چې موږ داسې ضعیف خلکو سره دوی کومک کوي، د اماراتو دپخوا کومک دی مثلا، موږ په دې باندې ډېر خوشحاله یو، خو بس الله دې اسلام تل خوشحاله ولري، نور کومکونه اوسي او موږ ته د معاش په هکله هم کوششونه اوسي. نو بس موږ خوشحاله یو په دې باندې ولې چې په کور ناست او موږ سره مثلا د وړو د نغدو پیسو کومک کېږي. دوی په خپلو خبرو کې وویل پخوا یې سوال کاوه، خو له کله چې د دې کمیسیون له لارې ورسره مرسته کېږي نو له سوال کولو څخه یې لاس اخیستی.